استفاده راوړله. له ګاونډیو هیوادونو د افغان کډوالو د ډلهییزې راستنېدا دوام. پناه غوښتونکو چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنري وایي افغانستان د هغو افغانانو منلو لپاره چې تازه خپل هیواد ته راستانه شوي دي لازم چمتووالی نه لري. دغه بنسټ له نړیوالې ټولنې غواړي راستنېدونکو ته د مرستې رسونې له هڅو ملاتړ لپاره د لا ډېرې مرستې برابر کړي. و این اخراج‌ها را باید به زمانهای دیگری موکول بکند تا نگرانی این ماجران کمتر بشود و همچنین این اخراج‌ها باید بر اساس بشردوستانه باشد و اون خدمات سازمان‌های بین‌المللی حمایت جامعه جهانی بیشتر بشود. په ورته وخت کې د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت شمیر ورکوي چې د روان مریض کال له پیله تر د مهاله څه باندې 1,600,000 تنه هیواد ته راستانه شوي دي چې ډیری دغه راستنېدونکي له ایران راغلي دي. همداراز په ورته مهال له یادو هیوادونو 15,498 تنه مجردان راغلي او 6,390 تنه بندیان د پاکستان له مختلفو زندانونو آزاد شوي او خپل هیواد ته راستانه شوي دي. په دې سره د راستنېدونکو مهاجرینو مجموعي تعداد 1,626,058 تنو ته رسیږي. د کډوالو چارو وزارت دغه راز د راستنېدونکو ستونزو ته د رسیدنې په موخه د نړیوالو بنسټونو د همکارۍ غوښتنه کړې ده او د نورو اړینو خدماتو په موخه د افغانستان اسلامي امارت په لوړه کچه چمتووالی نیولی او پلانونه یې ورته جوړ کړي دي. موږ په ټولو نړیوالو مرستندویه سازمانونو او بشردوسته هیوادونو غږ کوو چې د دغو طرحو په تطبیق کې د مهاجرینو او راستنېدونکو چارو وزارت ملاتړ وکړي تر څو د دوی له لورې کېدونکې مرستې په شفاف او مؤثر ډول مستحقینو ته ورسیږي. د کډوالۍ نړیوال سازمان له دې وړاندې ویلي و چې وروستیو 2 کلونو په لړ کې شاوخوا 4 میلیون کډوال له ایران او پاکستان افغانستان ته راستانه شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د راستنېدونکو پر وړاندې د سرپناه نه شتون له سترو ننګونو شمیرل کیږي. خو اسلامي امارت ټینګار کوي د شته امکاناتو څخه په ګټنې راستنېدونکو ته د لا ډېرو اسانتیاو د برابرولو په هڅه کې دي.